بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه هفته مو شروع کړې او ګشت بیا زه راغلم چې د دغه هفتې درسونه تاسو ته تشریح کړم. یعنې د دوشنبې نه تر پنجشنبې پورې ټول درسونه زه تشریح کوم. تاسو خپل پام ونیسئ چې څه رقم تاسو کولی سئ هر بخش حل کړئ. ښه، repetition, presentation och familj att handla. وی تکرار ده د خپل معرفي او د خپل د فامیل او خریداری ده. د کوم هفته کارخانگیان ده د 50 هفته نه تر لومړی هفته د جنوري پورې، یعنی د آخر کال د آخر هفتو نه تر نوی کال اوله هفته پورې. دلته نمونه مو لیکئ او دلته QR کود د دلیسه د هر ورځ لیکخون او د ما د یو ګشت په هفته کې لیکخون تاسو دلته کتی سئ. دغه تمرین ده چې تاسو باید هر ورځ 10 دقیقې وکړئ، یعنی QR کود ووهئ، دغه حروف کوشش وکړئ هر ورځ ورته غوږ ونیسئ او خپله ورپسې ووایئ. بیا دغه بیخي بند کړئ خپل موبایلونه، کوشش وکړئ چې بې له کوم کمک نه تاسو خپله دا تمرین کړئ او ووایئ. دا همچنان عین شی ده، تمرین د جنګه اچولو د حروف ده. تاسو باید هر ورځ 10 دقیقې دې سره هم تمرین وکړئ، دغه QR کود ووهئ، څو دقیقې دې ته غوږ ونیسئ، څو ګشته. بیا چې زده مو سو بیا دا بند کړئ د QR کود او کوشش وکړئ چې خپله تاسو ووایئ. د مونږ او تاسو کارخانگی د دغه ځای نه شروع کیږي. مانداگ 7 دسامبر، دوشنبه اوم د دسامبر ده. یو تکست د لیسه په مورد کې دلته QR کود لري. دا ټول تکست تاسو ته ویلی ده، خو که ترجمه ته شاید فکر نه کوم داسې شی نشته چې زه ترجمه کوم دلته. دغه تکست چې مو ولوست، دغه تکست راوړئ، دلته یې لیکئ او دلته اینگه او اینته ویلی ده، دواړه یو معنا ورکوي. په معنا کې هیڅ فرق نشته، اینته او اینگه. دا هم د دوشنبه 7 دسامبر کارخانگی ده. پرزنتاسیون سوار، معرفي د خپل ځان او جوابونه. دلته نیمایي جواب لیکل سوی ده، نیمه تاسو خپل معلومات څخه ډکوئ. مثلا یاگ هیتر دلته خپل نوم لیکئ، یا kommer från دلته خپل جای لیکئ، کوم جای نه راغلی است. یاگ talar کوم ژبه خبرې کوئ سئ دلته لیکئ. یاگ دومره år gammal دلته کال مو لیکئ، څو کلنی هستئ. یاگ bor i کوم جای کې ژوند کوئ هغه جای نوم لیکئ، مثلا مالمو. یاگ gift زه واده سوی یم، یا هم لیکئ یاگ inte gift زه واده نیم سوی. یاگ har دومره barn، 2 barn، 3 barn، هر څومره چې لرئ دلته لیکئ. دلته تمرین د خط ده. تاسو دا هر کلمه څو ګشته لیکئ چې خط مو ښایسته سي. د هر جای نه چې دا شروع سوی ده تر هر جای چې ختم سوی ده تاسو هم به مسې لیکئ، ښایسته او ښه. دا هم د دوشنبه 7 دسامبر کارخانگی ده. وات هیتر هم، څه نومیږي هغه سړی. وات هیتر هون، څه نومیږي هغه جلکۍ. دلته تصویرونه ده او دلته نومونه ده. تاسو وایي han heter Ali. دلته یو مثال لري، han heter Amir. همداسې ټولو ته یو جمله جوړوئ او د هغوی نوم وایي او آخر سر کې د خپل نوم وایي. یاگ heter دغه شی، خپل نوم لیکئ. دا هم د مانداگ کارخانگی ده. 7 دسامبر. Vad talar de för språk؟ دلته موضوع چی شي ده؟ د خبرو کولو یا د ژبې موضوع ده. وایي کوم ژبه کې دوی خبرې کوي.
دلته یو کونج کې د دې نوم راغلی ده او دلته لاندې په کوم ژبه کې چې خبرې کوي هغه راغلی ده. مثلا Ali talar arabiska. Emma talar svenska. همداسې هر یو ته یو جمله جوړوئ. دلته راغلی ده د دې هم talar dari. او آخر سر کې تاسو خپل ذوق به وایئ. Jag talar دغه شی. Jag talar pashto. همداسې زو مخکې دا هم د دوشنبه خوندې دسامبر کارخانگی ده. دلته QR کود لري. دلته ویلې ده هماغه خبره چې اینگه معنای کیږي این ته. دلته ځینې سوالونه ده چې لیسا جواب ورکړی ده او تاسو کولی شئ چې د خپل په مورد کې جواب ورکړئ. مثلا Vad heter du؟ څه نومیږي ته؟ دا ویلې ده Jag heter Lisa. تاسو کولی شئ خپل نوم دلته واچوئ. Varifrån kommer du؟ کوم ځای نه راغلی یې ته؟ یا kommer från Sverige. لیسا ویلې ده زه راغلی یم د سویډن نه. تاسو کولی شئ خپل ځای یاد کړئ. Vilket språk talar du؟ Jag talar svenska och engelska. وایي زه خبرې کوم په سویډني او انګلیسي. Hur gammal är du؟ څو کلن وایي ته؟ لیسا ویل ده Jag är 33 år gammal. Jag är 33 år. وایي زه یم 33 کاله. هر څومره چې تاسو یې تاسو خپله یادوئ. Har du barn؟ لیسا ویل ده Nej. Jag har inga barn. وایي نه زه بچی نه لرم. که تاسو لرئ بیا وایئ و. Ja, jag har barn. دلته ویل ده Hur många barn har du؟ لیسا وایي Jag har inga barn. زه بچی نه لرم. که تاسو لرئ مثلا وایئ Jag har 3 barn. زه لرم 3 بچیان. Jag har 1 barn. زه لرم یو بچی. Var bor du؟ چیرته ژوند کوئ ته؟ Jag bor i Malmö. زه ژوند کوم په مالمو کې. Jag bor på Rosengård i Malmö. زه ژوند کوم په روزنګورد کې مالمو کې. دغه لیک شاید تاسو ته سخت ښکاره سي خو دومره سخت نه ده. زه تاسو ته تشریح کوم. ویل ده پرسنتیره دی. وایي خپل ځان معرفي کوي. د یو سر نه شروع کوئ. د دغه سر نه یا هم د دغه سر نه شروع کوئ. Vad heter du؟ څه نومیږي ته؟ ته دغه سوالونه تاسو نه تکراروئ. تنها سوالو ته ګورئ او خپل ځان ته یو قصه جوړوئ. مثلا دغه سوال ته ګورئ وایي تاسو وایئ Jag heter درخانۍ. Jag kommer från Afghanistan. Jag talar dari och pashto. Jag är 35 år gammal. Jag bor i Malmö. Jag är gift. Jag har ett barn. Jag har inga dotter. Hur många söner har du؟ Jag har en son. Hur många syskon har du؟ Jag har 3 syskon. 3 syskon. Hur många bröder har du؟ تنها جواب تاسو. Jag har en bror. Hur många systrar؟ د دې جواب کې Jag har 2 systrar. Jag jobbar och studerar. Jag jobbar som modersmållärare och studerar på universitet. تنها کوشش کوئ د دغه سوالونو جواب ورکړئ. چې د تاسو نوم چی شي دغه تصویرو ته ګورئ. دا پوښتنه ده اصل کې، مګر هم تاسو دا پوښتنه تکرار مکوئ. تنها د دغه پوښتنو جواب ورکړئ. مثلا د ما نوم ده شایده دغه مملکت نه راغلی یم، دغه ژبه کې خبرې کوم، دغومره کلن یم،
چیرې ځوان کوم، واده سوی یم که نه یم، بچی لرم که نه لرم، څو دانې بچیان ده، څه رقم ده، ټول خپل معلومات د قصې په شکل خپل غږ ثبتوئ او لیسه ته لیږئ. دلته د تیسداگ 8 دسامبر کارخانگی شروع کیږي. دلته یو فیلم ده، دغه کیور کود وهئ، دغه فیلم خلاصیږي، ویل ده titta på filmen وایي وګورئ فیلم ته. لیسنا لس او پراته. اول غوږ ونیسئ، بیا یې ووایئ، بیا کوشش وکړئ چې تاسو خپله خبرې وکړئ. titta många gånger وایي وګورئ څو ګشته. دلته که مو یادي دغه د تاسو امتحان کې هم راغلی وه او امکان لري چې پس له دې هم امتحان کې راسي. د دې لپاره چې دا ډېر مهم برخه ده. ویل ده skriv ett barn یو بچی، två barn ته چی شي وایي؟ دلته لیکئ en dotter یو جلکۍ، یو لور، دوه دانې نجونو ته چی شي وایي؟ en son یو زوی، دوه دانې زامنو ته چی شي وایي؟ دوه زامن. مخکې ځو. دا هم د تیسداگ 8 دسامبر کارخانگی ده. hur många barn har de وایي څومره بچیان لري هغوی. دلته نومونه ده د دوی، دلته تصویرونه او دلته د بچیانو تعداد ده. Ali har 4 barn. Emma har 1 barn. همداسې ګورئ او جملې جوړوئ او آخر سر کې د خپل بچیان یادوئ. jag har دومره بچیان. دا هم تیسداگ 8 دسامبر کارخانگی ده. یو تکست ده د فاطمه په هکله، خو تکست دلته موجود نه ده. کیور کود کې تاسو ته وایي تکست. تاسو غوږ نیسئ، بیا دغه سوالو ته جواب ورکوئ. er hon gift آیا دا واده سوی ده؟ یا بله، نه hon är änka هغه بیوه ده. hur många syskon har Fatima څومره خویندې ورونه لري فاطمه؟ 5 syskon 7 syskon 8 syskon 5 دانې خویندې ورونه، 7 دانې خویندې ورونه، 8 دانې خویندې ورونه. hur gammal är hon څو کلن ده هغه؟ 31 år 21 کالو، 25 25 کالو، 35 35 کالو. hur många döttrar har hon څومره لونې لري هغه؟ 2 döttrar 2 دانې لونې، 3 döttrar 3 دانې لونې، 4 döttrar 4 دانې لونې. دا هم د تیسداگ 8 دسامبر کارخانگی ده. دلته کیور کود سته. دا د سه شنبه کارخانگی ده. دلته کیور کود ده. د سارا har 3 syskon. سارا وایي 3 دانې خویندې ورونه لري. 2 bröder och en syster 2 دانې ورونه او 1 دانه خور لري. دا تکست ته ښه غوږ نیسئ څو ګشته. دا هم د تیسداگ کارخانگی ده. 8 دسامبر. hur många syskon har de څومره خویندې ورونه لري هغوی؟ 1 syskon دلته نومونه ده او دلته تعداد د خویندې او ورونه ده. دلته مثال ورکړی ده. han har 2 syskon. Amir har 2 syskon eller han har 2 syskon. همداسې ټولو ته جمله جوړوئ او آخر سر کې تاسو خپله وایئ چې تاسو څو خویندې ورونه لرئ. syskon جمع د خور و ورور ته وایي. دا هم د تیسداگ 8 دسامبر کارخانگی ده. hur många bröder har de څومره ورونه لري هغوی؟ Ali har inga bröder. دا هیڅ ورور نه لري. Emma har 2 bröder. Emma 2 دانې ورونه لري. Yusuf inga bröder. Yusuf هم نه لري. دا 3 bröder او دا 1 bror، دا 2 bror. دوی ته جمله جوړوئ لکه han har 1 bror.
ټولو ته جمله جوړوئ او آخر سر کې د